اسلامی امارات وی آذربایجان په کابل کې خپل سفارت پرانیستی دی. په هیواد کې د آذربایجان سفارت له پرانیستنې سره هممهاله د اسلامي امارات ویاند له نړیوالې ټولنې غوښتي چې د افغانستان له سرپرست حکومت سره ډیپلوماتیکې اړیکې پیل کړي. کشور آذربایجان با افغانستان روابط دیپلماتیک خود را احیا کرد و سفارت خود را فعال ساخت و امارات اسلامی هم در آذربایجان سفارت خود را فعال خواهد کرد و این یک گام نو در بین تماس‌های دیپلماتیک هر دو کشور است، مفید تمام خواهد شد. کشورهای منطقه نه تنها که بین خود رقابت‌های سیاسی و اقتصادی هم داره، بلکه یا به خاطر تضمین امنیت داخلی خود از نقطه یا جغرافیا افغانستان هم تشویش و نگرانی داره. په کابل کې د آذربایجان سفیر د رئیس الوزرا له سیاسي مرستیال او د کورنیو چارو وزارت له سرپرست سره په جلا جلا کتنو کې د دوه اړخیزو سیاسي او اقتصادي اړیکو پر پراختیا ټینګار کړی دی. د ارګ په خبر پاڼه کې راغلي چې د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال د آذربایجان له سفیر سره په کتنه کې ویلي چې اسلامي امارت د ناګور قرهباغ په مسأله کې د آذربایجان له دریځه ملاتړ کوي. د آذربایجان سفیر وویل چې دوی د افغانانو سره دینی، سیاسی، فرهنگی، اقتصادی اړیکې لري او دوی به کوشش وکړي چې د افغانستان تجارت د اروپا سره وصل کړي. کشور آذربایجان در جنوب قفقاز و یا غرب آسیا یک بازیگر عمده، یک بازیگر تاثیرگذار و دارای متحدین زیادی می باشد. سره لدې چې د اسلامي امارات د رسمیت پیژندنې مسئله ناروښانه ده، خو په هیواد کې د یو شمیر هیوادونو سفارتونه بیا فعال شوي او په ځینو هیوادونو کې د افغانستان سفارتونه هم د اسلامي امارات استازو ته سپارل شوي دي.